الله الرحمن الرحیم کتونکو سلامونه زمان محمد ابوبکر بختیار خان نن ز موجود په اس ٹی سی 400 په افس کې او دلته کې د خلکو یا خلکو زیات راغلم چې کب د چا انتقال شو او دلته کې ویټ کوي د خلکو نه با تاسو کو چې دا غي سب پروسیجر شو دا غي څنګه حالات وي د مشکلات را څنګه خو شو کو بعد دا نوی پروجیکټ څنګه دی ځکه موږ خو چې رحمان صاحب سره خبرې وکړې ای مونږ ډېر خولي خولي او مونږ ته خولي ریویوز راکل موږ به د خلکو نه تاسو کو ستاسو دلته کې سب پروسیجر دا نوی پروجیکټ خدي کو نه زمانم جی ظهور احمد خان دی ز کرنٹلی ایرلند کې اوسېګم او دلته زمکه سلسله کې راغلی او منو دا کمپیوټرایز سیستم دا ډېر زبردست دی زغور سټیسفاید یم او زمونږ کارم ډېر خو شو خطرې کې سره کارنلی دی زمونږ ډېر هیلپ مو کو خو انفورچونټلی دلته چې کم تحصیلدار دی او ګرداور دی دا ګرداور چې کم دی اکبر حسین او تحصیلدار چې کم دی نور محمد هغه مونږ ډېر زیات وکړولو او مونږ نه پیسې مغوستي او ډېر کافی رشوت موږ نه غوښتو انفارچونیټلی زه ډېر دې مجبور کړم چې زه دې لا پیسې ورکړم نو زما کار نه کېدو سټاف وو نو تحصیلدار او ګرداور موږ ډېر تنګ کړو زه پردیس نه راغلم زما د امید و چې خپل ملک کې به زما کار په اسانه وشي زه به خوشحاله لاړ شم په دې ګرمۍ کې زه ډېر زیات دوه کسانو وکړولم او زه غواړم چې کم سینیئر ادارې دي چې کم حلقه اقتدار دی اغي د غریب خلکو د عوامو د پرده اسانه کی ځکه چې زال تن راغلی مد دومره ایجوکیټډ زی دومره وکړولم نو عام خلکو سره بدی سکی خو چې کوم دا سیستم دی کمپیوټرایز دی کې خو نه ځا تنگ کړم نه مانه چا پیسې غوسته نه مانه چا بل سه بیجا دغه کو اور ایزی اور زو وش کوم چې ټول سیستم کمپیوټرایز شي دینه پټواری او تحصیلدار ګرداور د منځه وځي نو ډېر خبر شي ځکه چې د خلکو تذکر ډېر انتهایی تکلیف نه دی تیریږي نان کمپیوټرایز سیستم کې کنه مینول سیستم کې بجا تکلیف خلکو لور کوي بجا پیسې خلکو نه اخلي نو ما سره پریکټیکلی باید دا خبر ایکسپیرینس کړل دلته کې جزه هو زما د 15 ورځ دا ما ټول چټانی په دې کې تیر شوی چې کله ګرداور ته مينتون د کوکل تحصیلدار ته کوکل پټواری ته کوا نو دا سی خو پاکستان ترقی نشي کولی دا خو ډیر د افسوس خبره ده نو بهرحال دې شکریا ده کوم د دې ټول مرګرو د دې ټیم کمپیوټرایز کمپلین ریکارډ چي دي زموږ هیلپ مو کو او مونږه زموږ ایشو سټ اوټ کړل نو استاد سم ډیر شکریا چې تاسو رااله او تاسو مونږه زموږ خیالات تاسو ته پوسو کو نو مېرای مېرباني ده اور سوي دا چې چاته هم تاسو دا رسول شي نو دا اور سوي چې د غریبانو خلکو دلته چې کم دي غي ته سہولت راشي دا خو ډیر تکلیف دی ورکې غریبانو له چې کم مینول سیستم دی کنه جی ډیر شکریا جی تاسو ډیر ډیر مننه دا کوم چې موږ خپل سم ریویو را کو سه پس لو غیره ته وي کتون کو خبرو ما غدي او کلاس به تاسو په سلف جنو کې وکم چې د اس ڈی سی 400 د افس د دې ډیر خ حالات دی وسره ډیر جات کمپیوټرایز سیستم ډیر جات خدي خو ما غدي وی غ جوړنی سیستم چې کم دی اچ کم اوسم خراب کار کی نو اغي ډیر جات تنگول کی نو چې تاسو کتل د خلکو ریویوز نو ز د اس ڈی سی 400 وال ته ویل غواړم چې کم د افس ته تاسو ډیر جات خ کار شروع کړ دی او ز د اغي تم شکریا دا کوم چې ایرل اونیش ریویو راکړه جزاک الله والسلام.